là, Goma. Ça fait un bel Salut. intestin. T'as comme Zahir. Zokisha. Ah, bah t'es sorry. زما ټیک ټوک کې نن څه چل دی؟ اړو ویوز ناراضي دا ولي دا څه مسئله دي کې نن آل مسالہ دا ټیک ټاک والا مالک مړلې. آو کنه نا هسته دا هغه ما ته ته لای پان کو نو هغه بل شیخ لاړو انا کې 1 لاکھ ډډ بلټه پورا سوې ټول مرګري دا یو گیم نه دیو سکو بیا زو دا سید ولی سید ولی دا دا جنې وی وی دا ما خوښ شو کوم جنې وای دا تاسو جنې کوي ک دغه ای زه تا ته تخ کارم ته ما ته اجلاح کاری ها وټ اجلاح اجلا سے تو اجلا تن بے جانے لگا سنگی بول چاہتے ہیں نہیں ہم اجلا نہیں ہم یہ نہیں نہیں کر راغل ہم خنداگان لازمہ مل گری دی کپ لگے جی نہیں نہیں میری جی نہیں نہیں تو تمہاری ویڈیو گانے لگی ہو گو رہا رب دی لکے ہو کا گائے دی ہو کا چل داو چیز ما خلا کشتے خو مخی ترہ توڑا بٹے ہو گئی بلا لکے نگوارم ویلکم ملنگ جان گائز ڈبل کی لگا پلے ہو کے اسکور پوش کے شاہ بھائی آفتاب خان لگا گھٹا پلے ہو کا میں نانا تا سب بار بار گلو نرا لے گی پر گلو نرسا کی گی زڑ گیا کم سے کم یو میں خو راولا سو انتی منگ دے پشاور یو جی نہیں چپس ډیر مخورا ولی څه کیږي دا دا هله که 300 کسان یې په ډبل ټیپ باندې 1000 ته رسي تاسو ډبل ټیپ ولې نه کوئ ټول 1 لاکھ ډبل ټیپ وکړي چې لای پار یو تې شي ټول باندې ښه سپورټ وکړي پلې کوي په ډبل ټیپ باندې 1000 ته رسي کدا میچ میو بیلو بس بیا لای بندو ما آسم میل مانے دی لائف بیا کلوز تکم دے بات کی گی دا جنائی نا دا کارٹونان مرا لے گا ما تمہیں خدا قاری گی کارٹون رب سرا ہو لے گا میرے دے سے لائف مگا ہوا ہاں مطبی آگلی لائف را دی جنہ کو سرا تو ہوں جنائی ہونا ہی میں بیاد سے ہے ماں نیادی ہے ماں د ګل چاہت د ترور دوی نه نه سوري دا ستا سوچ دی دا ما سوچ نه دی دا حقیقت دی ریسپیکټ کی خبرې کړم او په ریسپیکټ کی خبرې کوم ولې سي چللې جی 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 ما دا د ګل چاہت د ګل چاہت نه دی چې څو ټکو انګلیش مکو انګلیش مو وایا ټول لا کتري سو کتا کوره چې میز لونه ناتې ټیسټ کی دی دا ټول ټول ګټه د څه خاص شي نه نه مونږ خو خاص شي زونه نه یو مونږ خو عام غریبانه خلک یو تاسو خاص شي زونه یو دا خاص شي زونه زمونږ لګي ټول شي شو ټکو توتی نو چې توتی شم نو ته مې بیا خار وشو دا خبره واوره سړا د تا خارو نه سم جوړې دي کله نه جوړ نه کوم نو خو بیا لګ نه یم تعلق نه ته تو تی واست خپل ته تو تی ما پلاته مو خپل خو یو نه مګه وای کنه د ساعت ترور بیا اے خبر اورا شړ عادت مګه خپل عادت مو کو قصره ته کوم قصه غو کې دا وای غوګه نور بعد خبر نه کو سیدا غپ لګو غپ لګو غپ لګو را مخامخ شخولیا